دا دولت جوړونې ټاکنې ټیم دا ځل حساب ورکوو او حساب اخلو تر شعار لاندې د سیالۍ ډګر ته راوتلی. اوسنی ولسمشر محمد اشرف غنی د درېیم ځل لپاره په دغو ټاکنو کې ګډون کوي. هغه وایي د افغانستان د نیمګړي تاریخي فصل د بشپړولو لپاره یې بیا ځان نوماند کړی دی. ښاغلی غنی د خپلو خبرو په پیل کې د اساسي قانون پر پلي کېدو او ولسمشري ټاکنو په ترسره کولو ټینګار وکړ. چې بیا څوک درته وایي چې په دې پیسو جومات نسی جوړوي یا مدرسه نسی جوړول، خپلې ګټو خپل جوماتونه او مدرسې جوړوي. هغه وایي د افغانستان د اقتصادي ودې ته به جدي پام کوي. نوموړي په ولسمشرۍ دوره کې له خپلو کړنو دفاع وکړه او دا دوره یې له لاسته راوړنو ډکه وبلله. راسئ که په پاکه مو ګټله موږ به مبارکي درکړو، خو که موږ انشاءالله او تعالی باورمن یو چې په پاکه یې ګټو بیا نو کوڅو ته مه وځئ. بیا مه وایئ چې دې دپاره څه تهدیدات کوو امتیازات راکوئ، دولت ساز تیم چاته امتیاز نه ورکوئ. ډاکټر عبدالله عبدالله هم د درېیم ځل لپاره د سیالیو ډګر ته رادنګلي. د ښاغلي عبدالله عبدالله د خبرو ډېره برخه په واک کې د خپل شریک محمد اشرف غنی باندې په نیوکو ورټوله وه، خو په عین حال کې ځان د دې دورې په نیمګړتیاوو کې هم شریک وباله. عبدالله عبدالله وایي ټاکنیز ټیم یې ملي ګټو او د عدالت ټینګښت ته ژمن دی او ژمنه یې وکړه چې له سولې نیولې بیا په ډېرو برخو کې به د افغانستان شته ستونزې حل کوي. د افغانستان د ګډ ګډ نه یو کس راشي وایي چې موږ په انتخابات کې اکثریت دغه ټیم ته رای ورکړی و او تا موږ سره متفاوت رویه لري. انشاءالله چې دا شی په ضمیر مې نشته، په وینه کې مې نشته، په وجدان مې دا اجازه ماته نه ورکوي. اسلامیت او افغانیت مې دا اجازه ماته نه ورکوي. د افغانستان د ولسمشرۍ ټاکنو لپاره نن د اتلسو نوماندانو ترمنځ ټاکنیزې سیالۍ پیل شوې. دغه ټاکنیزې سیالۍ به دوې ورځې کمې دوې میاشتې دوام کوي. له پلازمینې کابل پیل شوي او ټاکل شوي چې دغه ټاکنیزې سیالۍ نورو ولایتونو ته هم وغځېږي. نوماندان مو په دغو ټاکنیزو سیالیو کې خپل پروګرامونه او پلانونه له خلکو سره شریکوي تر څو په راتلونکو ټاکنو کې د هغوی رایه خپله کړي. د افغانستان ولسمشرۍ ټاکنې د راروانې تلې میاشتې په شپږمه نیټه ترسره کیږي. سره له دې چې امنیتي ادارې د امنیت ټینګښت خبره کوي، خو د دغو ټاکنو پر وړاندې لویه ننګونه بیا هم ناامني بلل کیږي. صابر عزیز، بی بی سی، کابل.